د دې جومات هغه سره غم و. نو زه دغه یو ریکویسټ کوم د علاقې خلکو نه چې راشئ او تاسو په دې کې ښه بھرپور حصه والئ خپله، ځکه دا الله تعالی کور دی. په دې کې به سبا مونځ او دس کېږي. ډېر مسافر په لار باندې تېرېږي، هغوی به چې دی نو ودرېږي به کې او مونځ او دس به کوي. ګرانو کتونکو د خوړګي چې کوم جومات و په هغې کار شروع شو ماشاءالله. مصري بانډه نوهار ضلع دا مصري بانډه کلی دی. تاسو به کتلي دې دپاره زموږ ډېر سوشل ورکر ملګري لګیا او محنت یې کولو، اواز یې اوچتولو. آخر کار شروع شو. دا زموږ یو سوشل ورکر ملګري لګیا دي دې چانده ټولې. السلام علیکم، څنګه چل یاره؟ خیر دی، امن دی. خبر شوم بس په منډه منډه رالم، وایي په جومات باندې کار چالو شو. یاره بس الحمدلله په دې کې او 15 کاله مونځ او دس نو شوی. په دې کې دننه غوښان و، پکې چې دی نو درب ولاړو. ډېر په بورو حالاتو کې دا روډ جوړ شوی و او دا جومات چې دی روډ سره یو شان، خو روډ پرې اوچت شو. اوس جومات لاندې کنده کې پاتې شوی دی. او الله پاک دې نیاز محمد چیرمن ته ډېر څه ورکړي. الله پاک دې نور مخ په ترقۍ بوځي. ګوره د دې جومات هغه سره غم و. نو زه دغه یو ریکویسټ کوم د علاقې خلکو نه چې راشئ او تاسو په دې کې ښه بھرپور حصه والئ خپله، ځکه دا الله تعالی کور دی. په دې کې به سبا مونځ او دس کېږي. ډېر مسافر په لار باندې تېرېږي، هغوی به چې دی نو ودرېږي به کې او مونځ او دس به کوي. نو په دې کې به مونږ ته الله پاک به مونږ نه ډېر راضي وي. زه خپله چانډې ته ولاړ یم، داسې د علاقې دا خلک په لار باندې تېرېږي یا مسافر راځي، نو هغوی به پکې خپله حصه اخلي، ثواب به یې کېږي. ماشاءالله ماشاءالله. ګرانو کتونکو چې زه خبر شوم چې یاره په خوړګي جومات کار شروع شو، نو رامنډه مې کا نبیل بھائی هو دلته کې مخکې نه موجود و. همدې ته سوشل ورکر وایي چې سوشل کار کوي، فلاحي کارونه کوي. منم دا نبیل بھائی بل چې دا ممبر نیاز محمد صاحب دی، د هغوی هم ډېره مننه کوم. نور دا ملګري دي کوم کسان دغه دي لګیا دي کار کوي، نو ډېره زیاته مننه یې کوم. او نبیل بھائی نه به بل معلومات څنګه که څوک رابطه کول غواړي د دې جومات په اقلیت څه هیلپ کول غواړي، نو بالکل تاسو کانټیکټ نمبر تاسو ورکړئ. پیسې زه تاسو نه غواړم، مزي پیسه مه رالیږئ، ځکه هغه بیا خبره غلط طرف ته تنقید کوي. تاسو راځئ دلته کې او دا ما کاټه چورې په دې کې خپله حصه اچوئ. که 10 روپۍ مو دوسه کېږي، که 20 روپۍ مو دوسه کېږي. بالکل راځئ دلته کې جومات ګورئ. او که څوک میټیریل راوړل غواړي، میټیریل که نه نوم بهتره ده. خپل میټیریل که څوک وایي چې راوړو، نوم بهتره ده. ماشاءالله جومات باندې کار شروع شو. دې باندې دا به جعفرشاه دی خوا راشه. سوشل ورکر ملګرو ډېر زیات کوشش کړی. دا به انشاءالله دې سره یو شان کېږي. دا به اوس شهید شي دغه جومات، او دا جومات به هر اوچت شي. په دې کې به بورم وشي، په دې کې به پوړونه، په دې کې به قرآن مجیدونه، هر یو څیز نلکې، د اوبو سیسټم، هر یو څیز به په دې کې کېږي. روډ سره برابره کېږي انشاءالله. کوشش خو کوو چې رابره یې کړو. ممبر صاحب څنګه لاړو؟ ممبر صاحب تر اوسه دلته کې و، باقاعده خپله یې پکې کار وکړو. شروعات هغه خپله کړي دي. او داسې کوز د علاقې کوم خلک او مزدوري کولی شي، کار مار کولی شي، نو ته پکار دي چې راشي او خپل حصه پکې والي. که د لاس خپو خدمت ګنټه تېروي، د لاس خپو خدمت څوک کولی شي که نه، که ګنټه تېروي، 2 ګنټې تېروي، راشه دا د خدمت یو موقع ده الله پاک تاسو ته درکړي ده. راشه او دا ځای کوئ. بالکل. څه پیغام لري اخیري پیغام؟ بس پیغام دا لرم چې ډېر زیات خفه وم چې دې جومات ته ما وکتو. په دې جومات کې دې باندې خو څه 2 کالو نه مونږ لګیا وو. بالکل اواز مونږ ډېر دا کړی وو، خو اوس دې باقاعده دا ډېر په بور حالاتو کې شو. دې کې دردونه رالو، چت راوغورځېدو، د دې نه سرخه، د دې نه هغه بوکا، هر یو څیز ته نه چاوړی دي. نو دا مونږ ځان ته مسلمانان وو چې روډ غم خوش شو یار. جومات ته وګوره چې جومات په کوم حال باندې دی. جومات غم هم کول غواړي که نه. ډېره مننه. ستاسو هم ډېره مننه. ګرانو کتونکو که څوک راتلل غواړي دغه مصري باندې کلي نه چې کوم روډ راغلی دی نوهار ضلع کې، دا هغه روډ دی. او په دې سایډ باندې د تر مانیره مراټي داسې مردانه پورې ولې انټرچینج پورې خلک ځي راځي. او دې سایډ ته دا د کار چالو دی. په لاره کې به دا جومات تاسو ته راځي. کوشش وکړئ که د 10 روپو وسمو رسي، که د 20 روپو چې د 100 وسمو رسي، په دې کې خپل حصه چانده واچوئ. بل که داسې ملګري څوک وي چې د لاس خپو خدمت پکې کول غواړي، نو هم راتلی شي. او ماشاءالله د دې دپاره ډېر زموږ سوشل ورکر ملګرو ډېر اواز اوچت کړو. په دې کې د 40 روپۍ هم وس رسي. کوشش وکړئ چې په دې کې هغه
خپل حصه واچوئ دا ډېر غټ د ثواب کار دی او دا مین روډ سره په خوا کې دا جومات دی نو ډېر خلک به داسې وي چې په دې به ځي او دلته به دمه وکړي مونځ به وکړي او په هغه ثواب کې به تاسو شامل شئ په دې موږ ډېرې ویډیوګانې کړي وي تاسو به کتلي خو ماشاءالله چې نن ډېر زیات خوشحاله شوم چې په دې باندې کار چالو شو نو که بیا هم ستاسو د څه وس هم نه رسي نو کوشش وکړئ چې دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې نورو خلکو ته ورسي او هغوی خپله حصه په دې ثوابدارین کې واچي نو په دې سره موږ ته راکړي اجازت د لوی الله په امان